هغه شی نه هغه عمل چې د هغې په استعمالول باندې صرف د انسان رژه ماتېږي په ده باندې صرف د رژې قضایي شته د رژې کفاره نشته. یو سړی داسې دی چې هغه د بل سړي په خوله کې قصدن په زور باندې زور زبردستي باندې یو شی د یخ په خوله کې ورومانډي یو شی د یخ خوله ته وچوي هغه د یخ انسان حلق ته ننوځي. نو په داسې صورت کې د هغه سړي رژه موته شوله په هغه باندې صرف د رژې قضایي کفاره نشته. نو څو مسایلو انشاءالله داسې بیانېږي چې د هغې په استعمالول باندې صرف رژه موتېږي او د هغې رژې قضایي شته کفاره نشته. او داسې یو کس داسې دی چې هغه رژه خې په زړه دو خدای غرغره کو نو هغه د غرغرې یې بچه کې مې دي بغیر به ارادې نه د دغه انسان حلق ته تېری شو. نو په داسې صورت کې رژه د دغه سړي موته شوله صرف د رژې قضایي د رژې کفاره نشته. که چیرې یو سړی د دغې غلط فهمي سره مبتلا شي چې دی ګایز پرشمای کو خو هغه وخت اذان شوی وي دی سوچ دا کو چې دا وخت خو داسې دی چې وس صبح صادق نه دی شوی وس خو اذان نه دی شوی او دی په یغه وخت کې پرشمای کو خوراک کو تشو کو ورسته معلومات ورته وشي چې اوهو چې موږ کوم وخت خوراک کو په یغه وخت خو اذان شوی و په یغه وخت کې پرشمای وخت ختم شوی و په داسې صورت کې دغه سړي رژه موتېږي صرف د رژې قضایي د رژې کفاره نشته. یا داسې یو کس دی هغه د رژه موتي په حالت کې دی یا وریځ دو یا داسې ګار دی ده دا سوچ وکړه چې بس خو د ماشوم اذان شوی دی لهذا رژه موته کړه رژه یې موته کړه وروسته معلومات ورته وشو چې کوم وخت چې مو رژه موتوله په یو وخت خو ماشوم شوی یا نه و وروسته غرمر وخوته یا ګاړی دوکه ورکړله ګاړی په یو وخت کې سیل ختم شوی و کارتس یې ختم شوی و د رژه موته کړه وروسته پته ورته ولګېده چې بس خو مازدیګر دی یا ماشوم اذان ته خو څو منټه پوته دي په داسې صورت کې د دغه سړي رژه د دغې ښځې رژه موتېږي د رژې قضایي شته د رژې کفاره نشته. او داسې موده خبره بیان کړې وه چې د کفارې تعلق د صرف د رمضان مبارک د میاشتې سره دی. که د دغې میاشتې نه علاوه بل څوک یوه رژه قصدن موته کو په باندې صرف قضایي کفاره نشته. د رژې په حالت کې ټوتپیسټ دا استعمالول یا د غوښې صفو کوله ولا دوایي دغې استعمالول آیا په دا باندې رژه موتېږي او که نه رژه مکروه کېږي او که نه. ټوتپیسټ استعمالول باندې یا د دغې دوایي په استعمالول باندې رژه موتېږي نه خو رژه مکروه کېږي د رژې په ثواب کې کمیږي. او که چیرې هغه د دوایي یا د ټوتپیسټ اثرات ذرات هغه حلق ته لوړ شي ترې کو بیا په یو صورت کې رژه به موتېږي قضایي کفاره نشته. داسې د رژې په حالت کې که چاته د بیماري د سختوالي یا د بیمارۍ چې کوم مدت ته وخت ته د یغ د زیاتوالي خطر وه یغې غالب ګمان دا و چې که زه رژه نسمه د مو بیماري سختېږي او که زه رژه نسمه زه خو عام وخت کې په لاس ورځې کې ټیکېږم چې رژه ونسه زه په 2 میاشتو کې ټیکېږم دا مدت زیاته شي د رژې په وجه باندې بیا داسې خلک رژه متولی هم شي په یو صورت کې صرف قضایي کفاره نشته. یا داسې سړی وي چې د یغه خوله ته مچ ننوځي یا میاسه ننوځي یا حشرات الارض وړیکی شی بل ننوځي او بیا هغه اتفاقا د ده حلق ته ننوځي یا داسې ګرد وي هغه د ده خوله ته ننوځي یا داسې لیګای وي هغه خوله ته ننوځي اتفاقا هغه خوله ته ننوځي دا یې تېر کړو نو په دا باندې رژه نه موتېږي. او که چېرته یو کس دغه شی قصدن وکړو دا شیونه قصدن وخوري یا لیګای دی اته کوسه خوله ونڅي یا ګار دی اته خولوي ته ونڅي قصدن یې تروي په داسې صورت کې رژه موتېږي د رژې قضایي د رژې کفاره نشته. او داسې هغه شیونه چې د یغې تعلق د خوراک د څښاک سره نه وي هغه نه به طور غذا استعمالیږي نه به طور دوا استعمالیږي. غذا چې کوم شی نه میشتو خوري دا عموما تقریبا به طور غذا استعمالیږي به طور دوا ټیبلټ شول داسې دوایي شوله دا میش به طور دوا استعمالوي. نو هغه شی چې هغه به طور غذا به طور دوا نه استعمالیږي مثلا ګولا شوله
باجري شوله، یسپنه شوله یا داسې بل شی چې هغه خلک خوري نه، نو د هغې په خوراک باندې سړي روژه ماتېږي. صرف د روژې قضایي د روژې کفاره نشته. او داسې مو دا خبره بیان کړې وه چې د روژې د کفارې تعلق ته صرف د رمضان مبارک د میاشتې سره دی. که چیرې د رمضان مبارک د میاشت نه علاوه بله میاشت کې سړی خوراک قصدن وکړو، عمدن یې وکړو، وچ په وچه وکړو، نو په داسې صورت کې صرف د هغه روژه ماتېږي، قضایي شته، کفاره نشته. داسې د روژې په حالت کې انهیلر استعمالول چې د چا د سیاه مسله وي، سوبندي مسله وي، هغه انهیلر استعمالوي. بیا په هغه کې دننه دوایي وي، ذرات وي، هغه د سیاه په ذریعه باندې دننه بوسي ششې ته، نو هغه که څوک استعمال کو د هغې په استعمالول باندې روژه ماتېږي، د روژې قضایي شته، د روژې کفاره نشته.